د دې تعلیم چې دشمن شي د دې نور تعلیم دی ور ولګي څه پکې چې قران د تعلیم دشمن دی کوم چې الله د برن نازل کړی انسانانو لپاره کله قران توهین کله د نبی صلی الله علیه وسلم توهین کوي لګي نو اصلي ادب په مسلمانانو کې يهود په ویلې نسوارا په اس کې نه دي کتاب هم سند او نبی هم سکه نه دي نعوذ بالله او دین هم سکه نه دي نسوارا ویلې نه نه مله دي يهود دین نشته دي دا بي دین دي وسم دا مسلمانان خپل منځ کې کله یو بل باندې فتوی لګیا فتو بازی خشه نه ده تدسی او تدسی او تمنا فقې او تدای او تدای تکم د سي سوچ مسلمانې چې بل باندې دا فتوا لګیا فتوی لګول خشه نه ده مسلمان سره بد اخلاقی مکوا اب تان الله وجد کی درته الله و خو بنې جون دون تکبر خبرې کې دومره د بد اخلاقی خبرې کې ته ته الله بدی زندګی کې درو مسلمان د سپک نظر مکوا چکه دا غیب یو کمزوری وی مسلمان کې ګنام کې دیش خود ځان نه فتوا باز ما جوړاو استاد دې ډیر تکبر او د غلطي خبرې د لاسه با الله رب العالمین تا په دین کې روسته کې او ذلیل و دي کې او تعالی مخې ہدایت سره دا مسلمان کې دا یو ناشنا مرض راغلی دا مرض په يهودو نه سوارو کې دا سپک قتل بل تا او دا بل د دین نه انکار کول او خلق د دین نه وخکل دا مرض د ځان نو خپل پکار صحیح تربیت زمنګ نه نشه وقالت اليهود واليهوديان ليست النصارى على شيء ندي نصارى په کوم سیز د دین باندې شيء نه مراد دین دی د دوی دین من نشته دی معنا دا ده د دوی د سي دین نه دی چې ګني جنت ته په لاړ شي دا مطلب نو نصارى بس ویلي وقالت النصارى واي نصارى ليست اليهود على شيء ندی یهودیان په کم دین باندې چې په دې باندې بګینی دوی جنت ته لاړ شي او نجات به ته ملاوي شي الله فرمایي ګوره د څه قمق له خبرې کوي او هم یتلون الکتاب او حال دارې چې دوی خلول کتابونه الکتاب نو مراد جنس ته اسلام جنسي مراد تی تورات انجیل دوانه ولې دا ګډې وړې خبرې کوي الله فرمایي د څه خبرې ومخ کې خلقوم کوله بي دلیل خبره كذلك قال الذين ادعوا ينابك ولا غكسان لا يعلمون جوين كويدل مثل قولهم وشهد ويناد دوي مثليت پس کړي مثليت دې په بي دليل دعوه کې او دا څنګه بي دليل ردونه کولو کې مخکې قومونه دې شي بي دليل به خبرې کولې بي دليل به ردونه کول او دعوي به کولې کوم چې مشرکین او غیر کتابي خلق دا اهل کتاب په حق خلق بس روان شي ځکه دا غیر کتابی چې کوم هغه بده یو د اهلی کتاب گمراه ګڼل ایبه له دوی پس کېنن الله فرمای دا نن سبا چې څوک په دې دنیا کې یو بل توي کړه ستا دین صحیح نه دی بل وي ستا دین صحیح نه دی وې زما مخې له راشه او قیامت ډیره غټه ورځ د زبه فیصله به دلو کړه چې څوک سمو او څوک سم نه فاللهم الله چې يحكم بينهم فیصله به کوي دوی په منځ کې یوم القیامت قیامت ورځ باندې فيما باغسګه كانوا فيه يختلفون چود وی چې پاره کې دوی اختلاف کولو سچ کې چې دوی اختلاف کولو دا بل الله ټول خبري فیصله کوي ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها اوس پینځم زجر او رټن د دې اهل کتاب او دا زجر ګوره مونږ ته شامل دي دا چې الله مونږ ته د اهل کتاب د قباحتون راخی کنه دا دې لپاره نه چې اوی کې دا کار بد او په مام تا کې خده دا دې لپاره چې ته دا کارونه کې د عبادت خانی نه څوک منه نه کوي د الله د جمعات نه څوک منه نه کوي چې وزه مسجد ته مراز د دې علی کتاب اختلاف د څه حد ته ورسېد چې بیت المقدس باندې قبضه وکړل او نسوارا نو دا کې تی ویس يهودي نو تاسو مراز یې زیږي ای ورو مون الله عبادت کوي مې کوي زه دا زما ټیکا ده دا زما جمعات دی وای نو چې یو په غالب شو دا نور به ته وخکل الله فرمایي یو سړی دې زما بندگی کوي
زما نوم یادای ما ته زاری کوي زما په کور کې او دا ظالم را لګي ډیر غټ ظالم دی ولګي دی خلکو بس ولې دسی کی ومن اظلم ممن منع مساجد الله ان يذكر فيها اسمه الله وي زما نوم پکې یادېږي او دا ظالم را لګي د مسجد نه خلک مانی کوي ندل ته الله رب العالمین فرمای چې تاسو دسی یو طریقې اختیار کړئ چې دا کم غټ ظالم دی او دی مسجد نه لګی دی خلک منه کوي د الله د بندګۍ نه نو دی دا مسجد خرابای دا د مسجد خرابی ده مسجد خرابی دار چې درس کیږي د قران حدیث بیانی موس پکې کیږي ذکر پکې کیږي تلاوت پکې کیږي او دی ته سن نه پرې ولې نه پرې دا مسجد خو دی د دې لپاره کړ الله فرمایي او صحافی خرابها دا سړی ګور کوشش کوي دی مسجد په خرابوالی کې خرابی دو قسمه ده یو دا ظاهری آبادی چې سړی خرابوي او یو معنوي خرابي ده معنوي خرابي ده چې دې لګې دې دلته سب د الله بندګۍ ته نه پرېږي قران درس کې یو مکه ولا قران درس ډېر خلک دې شته کړی شته مسجدونو کې قران درسونه باندې پابندي لګې قران باندې بیان حدیث بیانې او می بیان اورات خپل قصې چې په کې به دغې پروا د مسجد خرابي ده خلق عبادت خانه ته خلق را ولی وباسی ته نه د الله کور له خلق را ول چې عبادت پکې وکي پته ته لګي وباس ومن اظلم وصوب دې ډېر غټ ظالم اظلم ویلې ظالم مفسر مې اظلم چې کوم دې دا په صيغه د اسم تفضيل باندې چې د دنه لوی ظالم بل نشته دې الله کور شړی لګي دې دا الله د کور په ادب باندې نه کوي مساجد ډیر څه ادب دي مسجد ادب به ان شاء الله ته په دغه کې راشي سورته نور کې بلته راځي ان شاء الله ته به وایو بازي آداب ډیر خلک د مساجد آداب نه پیژني جمعه کې به لګي حضور حضور خبري وکړي شور وکړي عمر رضی الله عنه په دې سره په کوړو باندې واله چې ته مسجد کې لګي دغه کې شور دی جوړ کړي بد اخلاقی کوي وایي سر سوب دی غټ ظالم دا غچانا چې منه کوي خلک د الله د مسجد نه د مساجد د الله نه مساجد الله هغه زینه چې الله ته کې سجده کوي دا غي نه خلک منه کوي مساجد الله جمع ویل دا جمع هم ځکه ویل چې دا ټول جمعتون ته شامل لري دا حکم خلک منه کوي د دینه ایوز کر فی اسمو د دې خبرې نه چې یاد دکړې شي پاغي کنو د الله سره راغله د الله نوم پکې یادې موږ پکې کوي د الله بندگی به کوي وسعا فی خرابی او د کوشش کوي دا په خرابوالی کې دا د مسجد اصل خرابواله چې سره ته د الله رب العالمین د کور نو د مسجد نه منی کې او تی وباس اوس الله فرمای تاسو د سي حالات جوړ کړئ دا کم سره چې خلک د جماعت نه منی کې جدا منی شي چې دې به د جماعت تر راځي چې په یره یره راځي چې دې بدل تدسي ماحول نه جوړي چې الله به کور مده خلق منی کوي او دا بد اخلاقی به چرته دی ولې اولایکا دا کسان چې ما کان لهم نه خایي د دې لپاره نه د پکار د دې لپاره ايت خلوها چې دې را داخل شي دې جمعهونو ته الا خائفين مگر ير کون کی د دې مطلب دا دی مؤمنانو لپاره پکار دا ده چې دوی دا سی ماحول جوړ کی چې د سی کسان د سی د جمعتون قبضه په خپل واخلي او دا کسان چې دا کم د الله د کورونو نه منع کوي خلک ته منع کوي چې دې به دې مسجد ته په یې باندې راځي چې دې به دې به د خپل واک نشي کولای چې خلک لګي دې وباسي د الله د کور اکثر زه مرګرو ته یم دا به اخلاقی نه مکوي یو دا ټاپی پرې دی دا چې ټاپی در سره جوړی کړی دی او ټاپی په خلکو لګاوه چې پلان یې دې سره پلان یې دې سره تاسو سره د سی ريجستري دي چې بس په خپل د چا نوم په کې لیکو د چا ته وباس دا ريجستري بند دی کا دا ريجستري بند دی کا چې خلک لګي دي خلک اسلام تر اولی تي په وباس ټاپی دې جوړی کړی او دویم دا چې خلک د الله کور آبادی چې اوسوک ما نه دې متاثر شي زما د اخلاق نه زما خواله راځم کې ځان نه ترې لګي سری مچای در باندې هر وخت نه است هر وخت به ته د مرچکو په ډیری باندې نه است بس په پوزه به مچ نه پرې دی بد اخلاقی وکړ الله په کور استا خاله بس وکړ شي استا نو څوک سم تاثیر شي
ستا مسله وسوک سوو د الله نبی د يهودو سره نرمي کوي د يهودي د زوی ملاقات لذي او تقوس لذي بیمار شوی پلاری د پیغمبر غټ دشمن دی او د الله نبی وي تقوس لري ورځ مرګري وسره دی حديث د بخاري دی او چې تقوس یې ولو کوي بچي وي په ما ایمان راوړا هغه پلار ته قتل یریدا د پلار پلار ته لا تعب القاسم د ابو القاسم خبره ومنه صلى الله عليه وسلم په پلار په زوی مولدونه اثر وکړ د پیغمبر دی اخلاق چې دا وګوره زو سره دښمنی کوم دی نن زما د زوی ته کوس لراغله زوی ته ایمان پر راوړ ایمان یې پر راوړ زمونږ د نبی دا اخلاق دا زمونږ کوم اخلاق دسی خوې او دسی اخلاق اختیار کا چې خلق تا ته حیران شي چې دا د هغه نبی امتی دی چې د دې بل پیغمبر څنګه دا هغه بل څونه ښه ستاسو اخلاق ځکه الله فرمایي چې چا دا کار وکړو چې د الله د کورونو خلق منی کوي لهم د دې لپاره فی دنیا په دنیا کې خزي او شرمندگی دا ولهم د دې لپاره فی الاخرت په اخرت کې عذاب عظیم عذاب دی لوی الله اکبر الله به دنیا کې نزل لکې دې انسان او په اخرت کې به مر الله لوی عذاب ورکړي ځکه الله خو فرمایي سوره توبه کې براشي مؤمنان زما کورونه بادایي او دا سره د الله کورونه بادایي نه شړایي لګیل خلک توبه اس د الله بندګۍ ته بګینه پرې ولله المشرق والمغرب فاينما تولوا فثم وجه الله اوس دلته الله رب العالمین یو بل خبره کوي ځکه یو مسلمان دی موحد دی او دی یو کور د الله نه چامنې کنه الله فرمایي خپکی غم غم جن کې غم دی سړی خو ظلم وکړو چې تیر جمعات نه منې کړو دا مشرق هم زما دی او دا مغرب هم زما دی بل ځای لاړ شه سما لوی دنیا ایواز دا یو جمعات خو نه دی بل ځای کې به زما بندگی وکړي ولله المشرق او خاص د الله لپاره طرف د مشرق دی او المغرب او طرف د مغرب دی دا ټول د الله دنیا ټول د الله طرفونه هغه د فارسی متل دی وی ملک خدا تنگ نیست پای گدا لنگ نیست د الله دنیا تنگ نه ده د ملنګ چې مې خپې دی هغه شلی نه دی بس زیبه ګرځي په بل ځای نه ولاړ شي یو ځای کې چا سوار مخ بل ځای نه ولاړ شي هلته به ولاړ شي یو ځای کې چا پرې نه خو دی بل ځای نه ولاړ شي فاینما تولوا هر طرف ته چې تاسو مخ کوي فثم وجه الله نو انت مخد الله تعالی دا کوم طرف ته مخ کوي الته د الله مخ دې د متشابهات نه دي او دې کې د مؤمنانو د اهل سنت او جماعه سلف صالحین عقیده ده چې دې حقیقت به موږ الله تصفار تعویل ماویل به کې نه کو او کله کله د سیل په دې چې مشترک په ما بین د ډیرو معانی او کې اصل معنا به معنی او نور معانی به کولای شي لکه وجه په معنا د طرف باندې د توجه باندې دا جایز د وجه د الله په معنی حقیقتا و دین به انکار نکي مجاهد رحم الله معنا کی فسم وجه الله معنا دا قبلۃ الله د الله رب العالمین قبله خو یوازې دلته نه بل ځای کې قبله ته مخ کومز کوم چې دلته به سننه پرې یو ځای چې پرې نه خو دې بل ځای نه راشه دا الله بندگی وکړه دینا يبلا فيدم علماء وراوخ كل الذي جبلينا فأينما تولوا فثم وجه الله دي كوي ده جواز دي النوافل على الراحلة في السفر فالسفر كي جسر لينا واني كان بسوار لي باني وچ كم طلبت دي مخو نفل كوليش نفل مخو جي بسوار لي كي كستا مخ قبلي تنمي دي خوا مخي دي خوا يبل ترت نبس خير دي منز کواه ستا منز کی انس رضی اللہ عنہ روانو ملگری ولا ملاقات تا وروتی ولا رہت استقبال دا پار یو مشر عالم لو استاد لو وروتیش اکرام دا پار ورغلی پا سورلی ناس پا خربان عین التمر مقام ملگرو چوتا وقت تابعینو اگل اگه دے منز کی سورلی دا پاس اگه دے منز کی او دا مخی قبلین بل طرف توا قبلین عکس طرف توا نبی رسول چې کله مونږه ختم کپ اشاره باندې مونږ کوونو ورګور ته دی ویل تاسو څه کوو تاسو مخ قبلین ګرځیدل تاسو مونږ کوو هغه وی کما د الله نبی نه ویل دي چې دا کار کړه دې نو ما باندې کوله الله نبی دا عمل کړه
پر سفر کی کب گاڑی کی موٹر کے انتنا استے بس کے ناشتے بس او دس رشتے او نفل کے کم طرف تجد گاڑی مخدا بس منس کوا اشارہ باندے کوا دا اغا سنت دی گورنن زمانہ کی خلق پریخی نکی خلق دا عمل او صحابو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سوار لی بانے نفل کول او ویترم تسابت دی عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بان ویتر کول پس سوار لی بانے بیا میں فرمائی ما دا اللہ نبی لی دلی دا کاری کڑے دا ان اللہ یقینن اللہ واسع علیم فراق فضل والا دے پوئے دے پارس باندے اللہ رب العالمین واسع علیم ذات فضل فراخ دے علم فراخ دے وقالوا اتخذ الله ولدا دلت دي يهودي وبل اعتراض ديش بغم داغي جواب الوركي دي بداويلي نبي كريم صلى الله عليه وسلم يقول الطفل عزير عليه السلام او دغرنا ملائك داغي اكرام تنبيجني وغنمني وتسنغ بيغمبري ذکر دوی عقیدہ پا بارد عزیر علیہ السلام کی دعویٰ چاہا ابن اللہ دین عوذ باللہ یہود با عزیر علیہ السلام تا ابن اللہ گئے دا اللہ زوین نازولے اور نسواراو با عیسیٰ علیہ السلام تا ابن اللہ گئے و دلتا یو خبر یاد ہے کدا مسئلہ بسورت علی عمران کی مراشین شاہی گورا دا زوی چو تاویل دین مراد حقیقتا زوی ندے گورا سنجن انسان نزوی پیدای او حقیقی زوی دے چا وسم چ مشران یا پوی خلق سره کین غیتا ته دا نه وای چې ګینه دا الله رب العالمین حقیقی زوی دی او موږ ته ابن الله په دې معنی باندې وای الله کا بیٹا نا هغه ته ولدی حکمی وای ولدی حقیقی نه ولدی حکمی و ناس یعنی دا سی مرتبه لا ورکړي لکه پلاری چې زوی له ورکړي دې ته ولدی حکمی وای او حکم د عیسی علی السلام د سی دی مرتبه د سی دا لکه څنګه چې پلار خپل زوی له خپل کور کاروبار او جیدات کې اختیارات ورکوي او تصرفات کې زوین چې تصرف کې پلار په نه دا کې زما اجازه ده کاوه څه چې کاوه د قشان ته اختیارات یې ورکړي وي عیسی علیه السلام نو په دې باندې الله رب العالمین څنګه کافر یې او دا خبره به یو د عزیر علیه السلام بارکې کوي او زمونږ د زمانی جاهلان د اولیاء بارکې کوي د الله نازولې برخه ورکړي الکه ودا خو هغه باطل عقیده ده چې د يهودو نصارا وو بس الله په نازولې په نسب باندې سره نازولې ته واستا جت د الله او تهجت نشته وقالو اتخذ الله وایبی دغه ګورای يهود نصارا مشرکین ټول داخلي ځکه ټول کې دا عقیده وا مشرکین مکه به ولدا ملائک کوم دي بنات الله دی نعوذ بالله هغه په خبي ده وکول یو خوی ملائکو نا زنانا جوڑی کڑی قرآن کی بدی بانی رد راغلے ولی ما چی ملائک پیدا کولے مشرکانو تا سورتا کتل اشہیدو خلقو آیا دوی حاضر دو ملائکو پیدایشتا چی ما کل پیدا کول دیو تا کتل چی دا زنانا دی ملائکو خدا صفت نہیں کنا او دوی ام دادا چی دوی بول دادا اللہ لون دی والعیز باللہ بنات اللہ اللہ فرمائی دادوانا خبرین باتلین وقالوا اتخذ الله وايدا يهودا موينا سوارا موي مشركين موي نيول الله ده زان ده پار ولدا ولدا ندي جواب دالي منغ عيسى عليه السلام منو منغ عزير عليه السلام منو ملائك منو خصم منو اغد الله بندگان منو الهين منو ابناء اللهم منو اولد الله متنوائي ذكر في الله رب كي سبحانه پاک دی اللہ تعالی دا ولد ناو دا شریک نا سبحان اللہ پاک دی رضی خبر اللہ رب العالمین پا ولد بانے سے اس پر رد کی پا بلد طریقہ بل لہو بلکی دا اللہ پا اختیار کی دی ما غصف السماوات ایچ پاس مانونو کی دی والارد یو پز مکہ کے طول کائنات دا اللہ دی اگا اللہ جدا طول کائناتی پی دا کڑی دی اختیار و سر دی دا غو ولد تا و شریک تسا جد کل له دا طول دا اللہ تقانیتون تابداری کون کدی بدیع السماوات والارض دلتا اس پا بلا طریقہ پیرد کے مخی پیردو کپا سبحانه ہوں سر و بل له ما فی السماوات والارض سر طول کائنات دا اللہ دی اللہ پی سکی پا ولد غاد وسوی دا اللہ اسمانو ناوز مکیڈیر ناشنا پیدا کلی دا اول سرنا
او دویم داده چې الله فیصله وکړي دی او کار نو بس کون وته وینو کاروش ودا هغه ولتا او شریک تساجد نو په دوه طریقو باندې په دې اټکرات د دې په دې عقیده د اتخاذ الولد باندې یو دا د بدیع السماوات ناشنا پیدا کون کړي الله د اسمانونو ول ارض او د زمکه الله رب العالمین ناشنا پیدایش کړي د زمکه او اسمان بدیع چې کوم دی بدعت تم په لغت کې بدعت نوی سیس تا وی کانت پا لغت کی نوی تا وی پا شریعت کی آغا نوی کارتا وی چی پا دین کی نئی اوسو کل گرادن نئی اللہ رب العالمین تا بدیع وی بدیع دا سی ذات دے چی اسمانو نے پیدا کر ازمکنو دی مخ کی کم مادل نو دا اول سر نے پیدا کر ناشنا پیدای شو کل اسمانو نزمک ناشنا داو چی دی مخ کی مثال نو کن دا زمکی او دا اسمانو نو مثال مخ کی نو او دا اول سر نا اللہ پیدا کر وإذا قضى ودمدادا وإذا قضى كل شيء لا اراده وكي امر اند یو کار امر نو مراد دی ایجاد الشيء امر کی دی ته اشاره دی اوس ایجاد الله وکړ یو کار کو فانما يقولون يقينا فرمای الله تعالی له غیتا کن وشا فيكون وسغکار وشی واقیشی کلمه دا کن معنی دا غټون کارونه کی نو غته دا ولدو دا نازول یو د شریک او د برخدار ساجد الله رب العالمین چاته حاجت نشته به کارون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله تاتينا ايه دا اوس بل اعتراض دی دوی ومه اعتراض او دا غی جواب دی به ویل ظالمان دی يهود کته د الله رسول نمنتم یورز هو خایدا الله چې مون سره لګي خبر یو کی او راته وای چې رضا زما رسول له ګور دا خبر دی موسی علیہ السلام تم کړو کنه ارین الله جه مونږ ته الله وخا اختیار اچ په مشران باندې تندر الله روغ دا شان نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یا خدا د چ الله دې مونږ ته بخپل وای یا دا رچ ته مونږ ته معجزه او نه خراب واستاد پیغمبري نه خې خډيري دوی نه منلې دوی نه خوخته خود خپل خوخي مطابق او الله رب العالمین خود چا د خوخي تابع نه دی استاس پرواسه لکه دا برس تاسو له راضی په مکی صورتونو کې مشرکان باندې ناشنا ناشنا معجزه وغوښته د خپل خوخي مطابق الله فرمایي زه ستاسو د خوخي تابع خو نه یم چې ته به سوال یم زه بدل دا کوم زما د نبی خود حقانیت ډیر نه خیدم ټول لوند یا زدی او کاری د تنو یا ته انکار کړو دا خو ستاسو خپل جرم دی دیو جن الله فرمایي وقال الذين ويغكسان لا يعلمون جبين بوي لولا يكلمنا الله ولخبرنا كيزم سر الله تعالى چرات اوئی چدا زما رسول دے او تاتینا ایت یا ولن راج منتسن خاصتا پر رسالت باندے او تاتینا ایت یا منت یو نہ ولن راج استا پر رسالت باندے یعنی تم لے زمن دا خوخی معجزہ راو کما چ من دا غواڑ الله رب العالمین یو الزامی جواب کړی دی دوی ته چې د دې د اعتراض نمخ کنو عینادیانو په شان ته دی او دویم دوی ته تحقیقی جواب شوی دی چې آیات خو خډیر دي خو دوی ته نخکاری کنه قد بینا الآیات لقوم یوقنون د چا چې یقیني هغه خو د دې نبی ډیر نخې وکړل خو دوی په سترګو د عزت پټای لګېدلې نبی ولا نه مای ځکه الله فرمایي په دوه طریقو پیرت کې یو دا کذالک قال الذين دغه شان وینا وکول هغه کسانو دغه شان خبرې وکول هغه خلک من قبلهم چې مخکې دوی نه تیر شوي دي مثل قولهم په شان ته وینا د دوی څنګه وینا چې نن دوی کوي دغه سبب د دین مخکې مشران وږي ول دغه شان ګستاخانه کلمات انبیاء ته ویل دویم دا ده دا وینا ولیک تشابهت قلوبهم یو شان شوی دي زړه د دوی زړه کې مشابهت او دا قانون دی ګوره دا منکرین چی کنه د حق د دې د زړه به یو شان د پخوانو منکرینو تاریخ ته ګوره په قران کې کله وسري ګوره اعتراضونه یو شان خبر یو شان یې زړه وینا او صلی الله فرمای ما خو ډیر دلایل او ډیر نه خدي دي نبی د رسالت را لېګلې دي او چرچا په زړه کې یقین نو
هغه دا منی او هغه ته نظر کوي. قد بینا الآیات یقینا واضح کړی مونږ ډېرې نخې او راښکاره کړي دي ډېرې نخې او دلایل خو لقومی یوقنون د پاره دا قوم چې هغوی یقین کوي. د دې نبی د رسالت خو ډېر دلایل دي او معجزات یې هم ډېر دي او نخې هم ډېرې دي. خو د چا د پاره دي څوک چې یقین والا کسان دي عنادیانو ته فایده نه ورکوي او هغوی ته سترګو باندې د عزت پټۍ لګېدلې ده. انا ارسلناک بالحق بشیرا و نذیرا مخکې خو یې زجرونه منکرینو ته ذکر کړ شبهات او جوابونه مو ورکړ. نو اوس چې کوم دی اوس اثبات د رسالت دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم او داغي رسالت سره متعلق پنځه امور ذکر کړي. دلته بیا هغه امر اول له پدې آیت انا ارسلناک یقینا انت من را لېګلې ای زما نبی بالحق د پاره د حق بیان یا بالحق فرشتیا باندې د دوه معنی بشیرن زیر ورکون کې ای زما نبی و نذیر او ير ورکون کې زیر ورکه مؤمنان ته سوچ د الله توحید او د قران او ساری سنت منی زیر ول ورکه د جنت او د لوی درجات او سوچ چې نه منی غیله یاره ولا تسالوا طان وتقوس نشی کې د زما نبی عن اصحاب الجحیم فبارد جهنم یانو کې سوچ جهنم تلا چیتانه تپوس نه کی تا خپل غاړه خلاصه کړ دعوت چې یو کړلو استاذ ما فارغ شو دین آباد کو سوک انکار کې او جهنم ته جیتا ته الله دا نه وای چې پلانې ولې جهنم ته تلې دے نبی کریم صلی الله علیه وسلم زما خلاصه شو من فارغ شو دا خبر خطا ده چې سوک به کلمې لاړ شو جهنم ته جنم نه وې تپوس کې او دنه باندې کېږي د ته الله دا نه وای چې په دنیا کې په یو یو شي په دنیا پر کم کم زیات تل نه دی حق پسې مم تلې وای په دې اسلام پسې مم ګرځېدل وای دا به ذکر وای په دې وجنه په دې خلق باندې حجتونه قائم دي اوس چې دنیا کې په ارزه کې کافر دي حجت په قائم شوی اگر چې تب خپل دعوت کې په خپل وس مطابق پتا خدا لازم نه دی دنیا هر ګټ توار زیات بازار نه سي کو دې نمر سو نه ته دعوت شوی الله رب العالمین په غوی باندې حجت قائم کړي. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم دل توس د اهلی کتاب د زده د عینات تذکره ده او دی که دویم خبره ده د رسالت متعلق دویم امر هغه دانه چې د اهلی کتاب د دین نه وګوره ځان ساتي د دوی سره وګوره اتحاد ممکن نه دی دوی سره اتحاد نه کیږي یووالی د دوی سره نه کیږي. ولی ځکه دا یهود نصوارا تانر د سره رضا کیږي او خوشحالي کی نه تر دې پورې چې ته د دوی د دین تابعداري کوي سو پورې چې دوی په دین کې داخل شوی نه کړ دوی ورته نه خوشحالي کی دا یاد ساته دا کتاب مرض دی او الله رب العالمین ذکر کړی دی یهود نصوارا دا تاسو نه خوشحالي حتی تتبع ملته تر دې پورې چې ته تابعداري کوي د دې ملت ولن ترضى اوی چرین رضا کی گی عنک الیهود استان یهودیان اے زمان نبی ولن نصارا و نصارا حتی تردی پوری تتبع ملتهم چتب تابیش دوید ملت و دوید طریقو گو رو تاز کم مرضی دا تبی ذکر کرد آگوی سو پوری چی دوید طریقی و دوید دن نی اختیار کرد تانا نا رضا کی تانا خوش آلی گی نا دق پشان درس کینم کئی بغض بم کئی دشمنی بم دسر کئی دا مو آیا چې دا غیب دي بعض خبرو باندې تاسو دوکه کیږي چې دا زموږ دوستان دي او زموږ سره د دوستانی خبرې کوي په دې مدو کا کیږي ډیر بې لوز خلک دي ډیر بے اعتبار خلک دي. قل تو ته وای ای زما نبی دی و یرا زموږ د ملت تابعداري مو کې موږ سره یو معنی و تو وای ای زما نبی انه د الله یقینا دین د الله چې دی هو الهدى خاص هغه پوره هدایت دی او پوره حق دین دی زما سرکار دی چې زه ستا يهوديت یا ستا نصرانيت ته درځم موږ سره پوره دین شته کنه زموږ هدایت شته کنه پوره الحمدلله موږ ته الله اسلام راکړې د هدایت نړک دین دی زما تا ته ساجد دیو جنا مسلمانان به ټول دا خبر یاد ساتي د يهودو د نصارو اخترونه د يهودو نصارو مختلف ورزي
د بی حای ورځ په بعد جوړ کړي وړ کړي ولنټاین ډے د ډمتو او د بی حای او د بدکارۍ ورځ دا مطلب دی دا رنګ د دغه ورځ مناوي دا وی چې کوم مذهبي تهوارونه دي کوم مسلمان شرکت کوي دي کوي خپل کار ته اوسره شرکت نه کوي دا وی د ملت او د دین تابع کېږم تاسو خپل دین شته زموږ خپل اختری دي زموږ خپل دین دی مکمل الحمدلله